او سکون د زړه کچیرته غواړې مسافره یاره سکون د زړه کچیرته غواړې فلک نازه یاره بیا د بالول اوره شعرونه په پردي وطن کې دا یو څو شعرونه د مسافرو ورونو ته بالخصوص زما خوږ او لکه ورور غوندې ملګری فلک ناز استاد دوه بیته تللی دا داسې ما خوږ ملګری موږ ګران رحمان ګل استاد دوه بیت چې دا نور چې موږ څومره ملګري دي مسافر دي هغو ته ډالۍ او د ګران خواږه ما خواږه عزیشان استاد او د جمال الدین استاد په فرمایش باندې چې زړګیه مه غواړه خوندونه په پردي وطن کې زړګیه مه غواړه خوندونه په پردي وطن کې په غم لړلي وي وختونه په پردي وطن کې او د خپل وطن یادونه ټوله شپه سړی ویښ ساتي د خپل وطن یادونه ټوله شپه سړی ویښ ساتي له سترګو وتښتي خوبونه په پردي وطن کې او په تصور کې د یار ښکلي مخ دیدن به کوې مخامخ نه وي دیدنونه په پردي وطن کې او چې د ماحول تورې تیارې در نه رڼا رڼا شي چې د ماحول تورې تیارې در ته رڼا رڼا شي د مینې بل کړه چراغونه په پردي وطن کې او مسافري دومه نامه د مصیبت ته خدای زده مسافري دومه نامه د مصیبت ته خدای زده وینې به فقط تکلیفونه په پردي وطن کې او نفسا نفسي وي ځان ځاني وي خوشحالي چیرته وي نفسا نفسي وي ځان ځاني وي خوشحالي چیرته وي په خپل تندي به وړې غمونه په پردي وطن کې او نه به درمان او نه به څوک پکې همدرد مونده کړې نه به درمان او نه به څوک پکې همدرد مونده کړې درکوي هر څوک به دردونه په پردي وطن کې او د خپل وطن قدر سړي ته ور معلوم شي هله د خپل وطن قدر سړي ته ور معلوم شي هله چې شي د ژوبل ارمانونه په پردي وطن کې او دشمني هم بیماری هم تنگ دستی هم ګرانه ده دشمنی هم بیماری هم تنگ دستی هم ګرانه ده مسافري د سره ورونه په پردي وطن کې او سکون د زړه کچیرته غواړې مسافره یاره سکون د زړه کچیرته غواړې فلک نازه یاره بیا د بالول اوره شعرونه په پردي وطن کې جهان جهان مننه